Сейчас налетим, да, самому магиатуре, но мы хаборки, а раньше жить дальше, как ты же. Да, давайте с уэра ваша гарала. Утарла раша. Суртар варал, где суртар на улике? И по дике шагам асония по чипке. Анкет, я не краска, я вода не краска, но там мы урвали. Да, я украсса, и да, голи органы. Да, голи органы, я украсса. Да, голи. Dar ai dat golei oricărui, ce dat golei va... Păi de unde știi? Tăba hurei. Au. Au, dar dacă ce două golei de tine hurei de tine, dacă ce iubiți de tine de ușă. Dar e nefas să agă nu-i hurei, dacă mulțumim dat golei răcări din care era să uite. Dacă am chestii să stau mai tare, da, pe tirs tarif mai depărun de Selma, cum ce de Maktul Haji Nawab Khorda, da rană ca anita. Au dă la oakea e băian ca ce pe tir ar tarif mai de rădii oakea da șom tircile, jali tirile, da bă tu la blu. Au de bă mختلف dhoti oricăvule, nu dacă Maktul ce de Haji Nawab. Da da sara camrei, camrei da tălere pe aș tarif mai de او د کمپنی د اوبو د لپاره اواز په چوبه باندې راوړ او بیا په سی کمره باندې کړی دا او دا خبره کړی چې دا د دا قسمت خراب دی دا د قسمت د دې کولو لپاره خپل عمل کوم جادو کوم یا مطلب خپل عملیات کوم او دا سلسله کې بدای بدای کمره کې او چې زه کله وزم نو تاسو به د بخیر به کړ تاسو تکلیف اوس الټه یې کولې یا نور څه تکلیف وو دا هغه به یې زه دمه نور عملیات کوم او د دغه قسمت د خکولو کوشش کوم نه هدا دی چې بیا کمرې ته ورغلې دي په دغه 8 تاریخ باندې د کوم وخت ورسته دا وښه ده نو د ډېر په بد حل باندې پروت او د قیا او د نور دغه حالات خراب دا د سره چې رابطه کړی دا د خبره کړی دا کوم ملزم چې د عباس علي نوم دی دا په تا چوکی اوسېږي او دا خبره وته کړی دا چې زه په قبرستان کې ناسمه او زه نور عملیات کوم او دا به ټیک شي او تاسو که زما متعلق چاته ووایئ چې دی راغلی او یا دا کار کړی نو زه به دا ټول کور چې دی دا کوم دغه چې دی دا به تاسو چت راواچوم یا به ستاسو دا کور کوم جنات چې دي نو به ستاسو کور وسوځوي لحاظه تاسو به چاته دا خبره نه کوئ نو دا سړی چې هغوی هسپتال ته وړلی دی او دا کړی نو هغه په دغه کې جان بحق شوی دی بیا دوی چې دی نو دا دا کومه وقفه چې په دغه کې راغلې ده رپورټ کې د یارې د وجې نه چې یاره مونږ ته د جناتو په ترو باندې دا سړی څه نقصان ونه رسوي او مونږ باندې کور روانه چې یا کور ونه سوځي یا بل کس ته څه نقصان ونه رسوي حالانکه دا سړی چې دی د ده بل روزګار نشته د ده دغه روزګار دی چې خلکو له دوکې ورکول خلکو ته دا ویل چې یاره ستاسو کور کې چې کومه سونی نو هغه به زه ډبل کومه دغه شان یې د دې حاجي نواب نه او کوم چې مقتول دی د ده د کور نه چې څومره سونا او دغه چې دي نو هغه یې دغه شانتې اوچتې کړي دي او پیسې هم ترې اخېستې دي سوله تولې سونا چې ده نو هغه تقریبا د ده د کور نه وړی شوې ده او 42 لک روپۍ هم ترې دغه کړي دي او بله د دې دغه مقتول چې کومه کور والا نو هغې په خلاف یې داسې د ده بړکاو کړی و چې هغې ته هغه طلاق ورکړی و او بیا ورته وایي چې ستا بل واده ځکه نه کېږي چې ستا قسمت خراب دی نو لحاظه ته دومره عملیات په کوو نو درته به بیرته ستا قسمت ټیک شي نو په دغه صورت کې بیا چې کله دی د سلمه رپورټ ته راغلې ده تاڼې ته ایس ټي او صاحب زمونږ د افسرانو په نوټس کې راوستې ده او آر پی او صاحب ناصر محمد ستی او دغه شان ډی پی او صاحب اشتو الله خان ګنډپور په دې کې خصوصي نوټس واخیست دی کې ایف آی آر چې کله درج شو خصوصي ټیم یې دله مقرر کړه چې پای کې اس پی انویسټیګیشن پای کې د سیټي ډی اس پی انور خان پای کې ایس ایچ او عبد سید خان او مشرف خان انویسټیګیشن افسر دی او سره یو لیب انچارج ایس ایم زمونږ شامل لپاره ټیم کې هغه دا ټیم مو ته جوړ کو او دغه ملزم د گرفتاری کوشش جاری و چې دا انویسټیګیشن افسر ایس ایچ او صاحب دا سړی گرفتار کړی دی او دا زمونږ سره اوس په منګوري حوالات کې دی د دې نو وروسته چې دی په دې کې کیس کې دغه مقتول چې دی نو هغه خو د پنشوي دی لحاظه
د د د قبر کوشای اگزومیشن د پارا باقاعده عدالت ته دغه شوی دی درخواست شوی دی او د نیکسټ ټیوزډے باندې به دغه دغه کیږي د قبر کوشای کیږي قبر کوشای نه وروسته او چې څه مخې ته راځي به موږ تاسو سره شیر کو او دا ټیم چې دی لپاره کوم مقرر دی به دا کیس چې دی د دې ملزم په هر پهلو باندې انټروګیشن کوي مختلف خلک را روان دي چې د هغوی سره دوکې کړي هغوی ته ویلي چې د دې سیزونو نه به موږ سونه جوړو د چاولو نه به سونه جوړو کله پتیله ورکړي په دې کې سونه کېدوئ بیا یې هغه دوکه کړی ده دوکه کړی سونه ته وړې ده نو ډېر قسمه قسم سیزونه را روان دي تاڼې ته پای کې به په خپله خپله تاڼې په لیول باندې انکوایریز کېږي او کوم دا کیس چې دی په دې کې به دغه ټیم تفتیش کوي دې کې زموږ انسپکټر مشرف خان تفتیشي افسر دی